السلام علیکم سټوډنټ امید لرم چې تاسو ټول بخو خپل ژوندګۍ نه بخونداله او دا زه امید لرم تاسو نه چې تاسو د کم پریویس لیکچر چې کوم دی هغه تاسو کتلی دي او هغې نه مو تاسو خپل د خوند سره مو تاسو زده کړه هم کړې ده که تاسو دې پرې ما سره راغلي یې مطلب دې لیکچر راسې راغلی او تاسو پریویس کار کړی دی نو ځان ته یو شاباشي ورکړي بیکاز دا ډېر ټف باندې کار او تاسو ډفرنټ شیزونه زده کو نن نه زموږ کورس چې کوم دی به لږ باندې نور هم ټف شي بیکاز اوس مونږ ځو لږ باندې مونږ ویلی شو چې پریکټیکل شیزونه ته نو زه به تاسو وایم چې څنګه مونږ یو ډیټا کم ځای نه مونږ ډاونلوډ کوو یې باندې څنګه کار کوو څنګه ډفرنټ کلینینګ پکې کوو او دغه شیزونه به انشاءالله مخکې مونږ وایو راځئ چې نن سټارټ کوو زمونږ ایجنډا سره نن زمونږ ایجنډا دی پایثن پانډاس دغه هغه پانډا نه دی چې کوم هر ټیم خوبونه کوي اکچولي دغه دی د پایثن پانډا په دې کې به مونږ ګورو چې څنګه ډیټا مونږ امپورټ کوو هغه ډیټا مونږ څنګه ریډ کوو ډفرنټ کالم څنګه مونږ ډیلیټ کوو او ریډ کوو وغیره وغیره دا شیزونه به انشاءالله مونږ نن دې کې ګورو ښه جي نن زمونږ ایجنډا دی چې پایثن پانډاس بارے کې لږ خبرې وکړو هغې پسې مونږ دا وګورو چې امپورټینګ اینډ ایکسپورټینګ ډیټا وذ پانډاس او بیا بیسک ډیټا کلینینګ چې کوم دی زمونږ چې کوم هغه ټاپک د مشین لرنینګ سایډ ته به اوس مونږ سلو ځو هغې نه مخکې مونږ ډیټا چې کومه دی هغه به مونږ څنګه کلین کوو او څنګه به ایکسپلور کوو پانډاس هیلپ سره ښه دلته کې مونږ سره دی افیشیل ډاکومنټیشن دی پانډا که تاسو داسې مسلې نو دلته کې دې باندې تاسو چې کله کلیک وکړئ یا تاسو په ګوګل کې ورکړئ چې افیشیل ډاکومنټیشن او پانډا نو دلته کې تاسو ټول کمپلیټ هغې چې کوم بیسک ګایډ دی که تاسو مطلب چرته تاسو ته پوهیږئ نه نو دلته کې تاسو نه 10 minutes to pandas بیسک کم ټاپکس چې کوم دي هغه تاسو ایزیلی دلته نه اکسس کولی شئ او هغه تاسو ریډ کولی شئ او خپل کنسپټ چې کوم دی تاسو دلته نه هم کلیر کولی شئ لکه دلته کې ګوره ورکینګ وذ میسنګ ډیټا که سپوز تاسو فایل کې میسنګ ډیټا نو تاسو دلته نه میسنګ ډیټا مطلب څنګه سره به څه کار ورسره کولی شئ دلته کې هغه ټول لیکلی دي ټیک شو اوس راځئ واپس مونږ لیکچر ته دلته کې مونږ وایو چې بیفور پانډاس نه مخکې څه پانډاس نه مخکې ګورې داسې چلو چې Pandas نه مخکې Python was majorly used for data merging and preparation. It had a very little contribution toward data analysis. او چې Pandas نه مخکې Python چې کوم هغه به صرف د data preparation لپاره مونږ یوز کولو هغې ډېر کم کنټریبیوشن او ډیټا انالیسس لپاره مطلب ډیټا انالیسس زموږ دا مطلب دی که په ما سره یو فایل دی او هغه زه ګورم چې آیا دې کې کم ډیټا دی او دې څه مطلب دی او کم ډیټا څومره په بل لکه سپوز یو ډیټا دی هغه په بل ډیټا باندې څومره افیکټ لري نو دغه شیزونه چې کوم دی انالیسس چې کوم دی دې لپاره پایثن به ډېر کم یوز کېدو خو چې کله پانډاس راغو پانډاس د چې کوم دی پرابلم د حل کو اوس چې موږ کله پانډاس یوز کوو we can accomplish 5 typical steps in the processing and analysis of data regardless of the origin of the data وای چې مونږ چې کوم 5 steps هغه مونږ ایزیلی کولی شو د ډیټا انالیسس لپاره هغه کم دي اول تاسو چې کوم ډیټا دی هغه لوډ کړئ پس هغه ډیټا پریپیر کړئ که چېرته پکې میسنګ ویلیوز یا ونه خوښوئ وغیره وغیره پس ډیټا مینیپولیټ کړئ چېرته تاسو ته چینجز پکار وي پس هغې نه یو ماډل جوړ کړئ او بیا هغه انالایز کړئ نو دغه چیزونه چې کوم دي د پانډاس پس ته دا مونږ ته پایثن کې راغو نو پانډاس د وجې نه ډېر امپورټنټ دی ښه جي یو بله خبره که دا لیکچر اوږدېدو نو مونږ به داسې کوو چې دا به مونږ په ډفرنټ پارټس کې ډیوایډ کوو ټیک شو تاسو چې بور کېږئ نه ښه جي اوس به مونږ وګورو وایي چې پایثن with pandas is used in wide range of fields including academic and commercial domain including finance economics statistics and analysis etc اچھا اوس وایي چې پایثن ډیټا فریم اکچولي د پایثن چې کوم پانډاس دی دا ټوله په ډیټا فریم باندې کار کوي او ډیټا فریم څه شي دی راځئ چې دا اوس وګورو وایي چې پانډاس از ا های لیول ډیټا مینیپولیشن ټول ډیولپډ بای ویس ایم کینی راځئ چې دې والا تاسو ته لږ باندې پکچر هم وښیم ځکه چې اکثر لیکچرو کې کم ډیولپر چې وي پکچر نه نو دلته کې زموږ سره ویس ایم کینی دی چې کوم دغه پانډاس چې کومه دی ډیولپ کړې وه ها جی نو اٹ از بلټ آن د NumPy پیکیج وچ دا په NumPy پیکیج چې کوم دی هغې باندې دا جوړه شوې ده NumPy مونږ الریډي ویلې دی که تاسو نه یې ویلي نو پریویس لیکچر وګورئ اټ از کی ډیټا سټرکچر از کالډ د ډیټا فریم چې د بیسک ډیټا سټرکچر چې کوم دی هغه ډیټا فریم دی ډیټا فریم allow you to store and manipulate tabular data in the rows of observation and columns of variable چې ډیټا فریم چې کوم دی هغه تاسو ته ډیټا سټور کوون او منیپولیټ کوي څنګه in the rows of observation and column of variable which is rows and columns کې څنګه دا بل لږ ټایم پس د تاسو خمه هغې نه اول راځي مونږ وګورو چې څنګه مونږ پانډاس امپورټ کولی شو څنګه چې به مونږ NumPy امپورټ کوو چې امپورټ NumPy از NP دغه شانې مونږ پانډاس امپورټ کوو چې امپورټ پانډاس از PD او پیډي څه دی پیډي صرف سیکنډ نوم دی پانډاس لپاره مونږ دلته ورکړو دلته کې تاسو داسې اوم لیکلی شئ امپورټ پانډاس از حسن نو بیا به زه هر ځای کې حسن یوز کوم چې کله هم زه پانډاس اکسس کولی غواړم خو مونږ د نارملي د رواج دی یو دستور دی مونږ دلته کې پیډي یوز کوو
ها جی او که تاسو دا ډاونلوډ کول غواړئ نو ډیر اسان دی. تاسو به سی ام ډي کولاو کوئ، سی ام ډي نه به ورکړئ چې پیپ انسټال پانډاس. خو که تاسو ان اکاونټ انسټال کړي نو تاسو د پر ضرورت نشته دی چې تاسو پانډا انسټال کړئ. او آلسو که تاسو ګوګل کول ایپ باندې کار کوئ نو تاسو ته بیا هم دا ضرورت نشته دی چې تاسو پانډا انسټال کړئ، بیکاز کې already installed وي. نو راځئ اوس یو ګورو چې ډیټا فریم څه ته وایي. ډیټا فریم وایي a data frame is a two-dimensional data structure that is data is aligned in a tubular fashion in the rows and column. وایي چې ډیټا فریم چې کوم دی هغه two dimensional data structure دی، ته کې کوم ډیټا وي هغه په روز ان کالم کې مونږ یې ښیي څنګه. او دې نه اول مونږ وګورو لږ چې فیچر وایي چې potentially columns are of different type. yes په ډیټا فریم کې دنه مونږه مختلف قسم ته ویلیو سٹور کولی شو، مطلب ټرو فالس هم پکې سیو کولی شو، مونږه پکې سټرینګ هم سیو کولی شو، مونږه پکې انټیجر هم سیو کولی شو. هغه پاسه سایز چې کوم دی میوټیبل دی. yes سایز مونږه وړو کولی هم شو، غټ کولی هم شو. کوم لیبل ایکسس وایي چې کوم مونږ سره ایکسس دی مطلب کالم دی یا روز دی هغه مونږه لیبل هم کولی شو، مونږه کسٹم ویلیوز هم ورکولی شو. دا به ان شاء الله ټایم پس مونږ دا ګورو. کین پرفارم arithmetic operation on rows and column. yes مونږه په دې باندې arithmetic operations هم کولی شو. که مونږه سپوز واړو کالم A دی، سپوز کالم A کې مونږ سره سپوز ویلیو دی یا عمرونه دي، نو مونږ چې کولی شو چې میډین عمر کم دی یا ایوریج عمر کم دی وغیرہ وغیرہ. structure, let us assume that we create a data frame with the student data. Suppose زموږ سره student data دی، نو هغې کې به مونږ data frame څنګه ښکاري یا به داسې ښکاري. ګورئ زموږ سره به کالمز کې څه صحیح، کالم کې به مونږ سره وي registration number, name, marks. پر روز کې به صحیح، پر روز کې مونږ سره هغې ډیټ وي. سپوز registration number 1000 دی، هغې name دی stew او هغې marks دی 86.29. دغه شان 1001 Matthew 91. نو دا مونږ سره بیسک ډیټا فریم دی. نو تاسو سمپل ویلی شئ چې زموږ سره چې کوم ایکسل شیټ وي که نه، نو هغې ته هم تاسو که سمپل ورډ کې ایته هم مونږ ډیټا فریم ویلی شو. هغې ته مونږ وایو نه، خو که تاسو صرف یو انالوجي کوئ، تاسو صرف یو مثال غواړئ، نو هغسې مونږ ویلی شو چې هغه ایکسل چې کوم دی هغې ته هم مونږ ډیټا فریم ویلی شو. نو دا سپوز سمپل ایکسل یو ټیبل شانې دی، نو دې ته مونږ ډیټا فریم وایو. دې کې کالمز دي، روز دي. نو دې سره به انشاءالله مخکې مونږ کار کوو. زه به تاسو څخه هم چې تاسو څنګه خپل ډیټا فریم جوړولی شئ او څنګه مونږ یو ډیټا والا فایل ډاونلوډ کولی شو او بیا پانډاس کې ریډ کولی شو، هغې پاسه ډفرنټ هغې باندې مونږ کار کولی شو. راځئ چې اوس درته تاسو وښیم چې پانډاس ډیټا فریم چې کوم دی هغه مونږ څنګه جوړوو. ها جی وایي چې pandas data frame can be created using the following. pandas dot data frame data index columns. yes ډېر اسان دی. ګوره pandas مونږ څنګه امپورټ کړی دی، مونږ ویلي چې امپورټ pandas is pd. نو دا به دلته کې ولیکم pd ډاټ ډیټا فریم، دلته کې به ځان ډیټا ورکړم، کاما پاسه به انډیکس. انډیکس څه ته وایي؟ انډیکس هغې ته وایي چې کله تاسو لکه باندې شک هغه وکړئ. سبا تاسو ته د پریکټیکل اګزامپل درکوم. کالم څه ته وایي؟ کالم مونږ الریډي وکتو. ګوره دلته کې زمونږ سره دا روز دي که نه، او دغه روز دي مونږ سره اوکې، او دغه زمونږ سره کالم دی ورټیکل. نو دا ورټیکل کالم دغه نمونه چې کوم دي که نه، دا نمونه هم ته هم کسټملی ورکولی شئ. مطلب دلته کې ته خپل چایس والا نمونه هم ورکولی شئ. او دلته کې چې کوم مونږ سره سیریل نمبر دی 0 1 2 3 4 هغې ته ایکچولی مونږ وایو انډیکس. نو هغه انډیکس هم ته خپل چایس باندې ورکولی شي. څنګه یې راځئ مخکې ګورو. ښه دې نه مخکې وایي چې کریټ ډیټا فریم. ډیټا فریم چې کوم دی هغه مونږ جوړولی شو مختلف انپوټ نه. کم نه لیست نه مونږ جوړولی شو، سیریز نه مونږ جوړولی شو، ډکشنري نه مونږ جوړولی شو، نمپای ایرو نه مونږ جوړولی شو، انادر ډیټا فریم نه هم مونږ جوړولی شو. خو دلته کې به مونږ ګورئ صرف د لیست نه جوړو، بیکاز د لیکچر به ډېر زیات غټ چې مونږ په هر هغه باندې اګزامپل نشو کولی. تاسو ته پر اسایمنټ دغه دی چې تاسو کله دغه لیکچر وکړئ نو دې پسه تاسو وګورئ چې سیریز نه مونږ څنګه جوړو، ډکشنري نه مونږ څنګه جوړو. ډېر آسان دی، جسټ سمپل تاسو دغه لیکونو دی pd ډاټ ډیټا فریم. دلته کې تاسو ډیټا ورکونی دا مخته که تاسو خپل انډیکس ورکوئ، کسټم هغه ورکوئ، او کالمز که ورکوئ نو کالمز ورکوئ. نو راځئ مونږ وګورو چې د لیست نه مونږ ډیټا فریم څنګه جوړو. ډېر اسان دی، ګوره ورته وایي چې create an empty data frame, a basic data frame which can be created as an empty data frame. yes که تاسو یو empty data frame جوړول غواړئ نو څنګه به مونږ جوړو. ګورئ ډېر اسان دی. دا تاسو اول وکړئ. دلته کې مونږ اول پانډا امپورټ کړو. نو مونږ به څنګه پانډا امپورټ کوو؟ ډېر سمپل دی. دلته مونږ ولیکو امپورټ پانډاز ایز pd. داسې مونږ امپورټ کړو. نو که دا د امپورټ کړمه دې پسته دلته کې زه وایم چې اوس زه یو empty data frame جوړوم. نو څنګه به جوړوم؟ ډېر اسان. ډیف ما یو خپل فایل ته نوم ورکړو، ډیف سپوز pd ډاټ ډیټا فریم او دغه
او زه وایم چې دا د پرنټ شي نو پرنټ ډي اف. نو ډېر اسان ګورې اوس ډیټا فریم کې دننه ما یا ډیټا نه ده ورکړې، دې کې ما دننه انډیکسز نه دي ورکړي، ما پکې کالم نومونه نه دي ورکړي، جسټ یو امټي یو خالي ډیټا فریم دی. نو که زه دا رن کړم نو تاسو ته ښکاري چې دلته کې وایي چې امټي ډیټا فریم کالم یې مونږ ته وښیو چې کالم دې اوم تاوله خلي دي او انډیکسز دې اوم تاوله خلي دي. اوس راځئ چې مونږ وګورو چې د یو لیست نه مونږه څنګه ډیټا فریم جوړولی شو. ښه جي، نو دلته کې سپوز که زه تاسو ته ووایم چې زمونږ سره یو سمپل غوندې لیست دی، هغه لیست دی زمونږ سره ښه جي هغه لیست دی زمونږ سره یو نومونه دي نیمز، او زه ورکړمه سپوز نیم خوشحال بابا، غنی خان، خوشحال بابا، غنی خان، رحمان، غنی خان، رحمان بابا. زمونږ مشران چې کوم دي سپوز مونږ هغې والا نومونه ورکړو. نو دې سره که زه اوس وایم چې دې نه زه یو ډیټا فریم جوړوم نو څنګه به جوړوم؟ ډېر اسان ګورئ ورته پي ډي ډاټ ډیټا فریم، ډیټا فریم کې دننه مونږ څه ورکړو؟ مونږ به دغه نیمز ورکړو، بس صرف دغه دی. اوس که مونږ زه دا رن کړم څنګه به رن کړم؟ شفټ انټر سره نو زه رن کړم نو تاسو ته دلته کې ښکاري چې مونږ سره یو سمپل شانې ډیټا فریم چې کوم دی هغه جوړ شو. راځئ تاسو ته لږ غوندې د زوم کړمه چې تاسو ته سم وښکاري. ګورئ دا وګورئ دا سمپل ډیټا فریم مونږ سره جوړ شو. کالم نیم او وګورئ څنګه مونږ دلته کې کالم نیم ورکړی دی نه، نو هغې اټومیټیکلی 0 ورکړی دی کالم نیم. رو انډیکسز چې کوم دي 0 1 2 ورکړی دی، نو دلته کې هغه مونږ هم نه ورکړي ځکه بای ډیفالټ 0 1 2 شو. او دلته کې زمونږ سره ډیټا فریم جوړ شو خوشحال بابا، غنی خان، رحمان بابا. ښه اوس که تاسو وایي چې دغه کالم نیم چې کوم دی که نه دغه د چینج شي، نو دغه به مونږ څنګه چینج کړو؟ ګوره دا هم ډېر زیات اسان دی. څنګه؟ هغې نه اول مخکې تاسو ته دا ښایم چې د کالم نه اول مونږ دا ګورو چې دا به څنګه چینج کوو. ښه انډیکسز نه، نو انډیکسز به څنګه چینج کوو؟ ډېر اسانه. ګوره دلته کې به زه ولیکم پي ډي ډاټ ډیټا فریم نیمز خو به ورکړم که نه نیمز، او دې سره زه وایم چې انډیکسز د چینج شي نو زه به دلته کې ولیکم انډیکس از ایکول ټو، نو زمونږ سره 3 ویلیوز دي، نو زه به دلته کې سپوز زه وایم چې اے بي سی د شي، نو دلته به زه ورکړم اے بي اینڈ سی. نو تاسو ګورئ ما څه وکړو؟ ما دلته وکړو چې اول مې نیمز ورکړو، دلته کې مونږ انډیکسز نه وو ورکړي. ګورئ دلته کې مونږ صرف نیمز وکړو، نو هغوی اټومیټیکلی 0 1 2 لیکلي وو. اوس مونږ وایو چې دلته کې اے بي سی در راشي، نو زه به دلته کې ورکړم پي ډي ډاټ ډیټا فریم هغه نمونه او انډیکس او هغې سره اے بي سی، بیکاز زمونږ سره 3 ویلیوز دي خوشحال بابا، غني خان، رحمان بابا، نو دلته کې به زه ورکړم انډیکس اے بي سی. نو اوس که دا زه رن کړم نو تاسو ته به دا ښکاري لږ تاسو ته ښکاري دا ګورئ اول 0 1 2 مونږ چینج کړو اے بي سی ته. شاباش. ښه جي اوس راځئ چې وګورو چې مونږ څنګه دغه کالم نیم چینج کولی شو. کالم نیم به څنګه چینج کوو؟ ګورئ ډېر اسان دی. ورته ګورئ پي ډي ډاټ ډیټا فریم ټیک شو، دلته کې به زه ورکړم نیمز هغه شانې، او انډیکس کې به ورکړم اے بي سی اے بي سی، او دې پسې به زه ورکړم کالمز کې کالمز از ایکول ټو زمونږ سره یو کالم دی، نو زه به دلته کې ورکړم کالمز نیمز. ټیک شو، لږ باندې به زوم آوټ کړو تاسو ښکاري، آی هوپ سو چې تاسو مننه اوس ښکاري. نو کالمز نیم اوس که زه دغه دلته کې رن کړم نو اوس په څه مونږ سره دي ورته ګورئ، نو مونږ سره اوس راغو نیمز هم راغو، اول دلته کې 0 نو مونږ کالم نیم سکسسفولي چینج کړو، نیمز راغو، انډیکسز هم مونږ چینج کړو. نو دغه شانې که تاسو دلته کې ورکړئ انډیکس او کالم، نو بیا به تاسو اټومیټیکلی هغه خپل کسټم نیم او کالم دلته کې ورکولی شئ. ها جی امید لرم چې دلته رسې تاسو په دې باندې پوه شوي یې او دې کې تاسو څه پرابلم نشته دی. زموږ لیکچر آلموست 15 منټ ته لاړ شو، نو دلته کې به مونږ د لیکچر چې کوم دی هغه کټ کوو. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به تاسو ته ښیم چې څنګه مونږ ایلیمنټ اکسس کوو. هغه ایلیمنټ اکسس هم بالکل سیم دی څنګه چې مونږ لیست نه ایلیمنټ اکسس کوو، څنګه چې د مونږ نمپای نه ایلیمنټ اکسس کوو. او په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله مونږ دا هم ګورو، مونږ به یو پراپر یو فایل ډاونلوډ کوو او هغې باندې به مختلف کار به مونږ سټارټ کوو. نو دې لیکچر نه زه حسن شیخ تاسو نه اجازت غواړم. دعا کې یاد ساتئ. الله حافظ.